د مشاعرې په دې برخه کې د درنښت او منښت وړ لیکوال او شاعر دروند ملي شخصیت ښاغلی استاد عبدالغفور لیوال راغواړو چې خپله وینا او شعرونه راسره شریک کړي. استاد عبدالغفور لیوال. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو ته سلامونه. زه خپل یو آزاد شعر ستاسو حضور ته وړاندې کوم چې سرلیک یې دی سرچاپه. زه د سرزورې ابۍ زوی یمه مخ پورته لامبم او زه د سرزورې ابۍ زوی یمه مخ پورته لامبم او د تاریخ سیلاو پر سر اخلمه ما ښکته مه لټوئ. پر تاریخ کانګې کوم وراسته ویاړونه مې له خولې غورځوم، هغه ویاړونه چې د سویو انسانانو له زګیرویو ډک دي. عقله های ورکه عقله نن دې لټون پیلوم. نور نو د خپلو ناخبره او ساده نیکونو سپکاوی هم نه منم چې څلور بولي بولي، څوک یې زمری نوموي، څوک یې شاهین او څوک یې پړانګ بولي. ساده انسان د آدم زوی یم زه چې خامې غوښې نه خورم، ما د غنمو په ډوډۍ پسې جنت پریښی دی. پر وطن سر نه بایلم، پر وطن سر نه بایلم، سر د وطن تر سیوري ساتمه چې فکر وکړي. سر د وهلو نه دی، سر د ساتلو شی دی. هر څوک چې دې وطن ته بد راګوري، زناور نه یم چې یې وداړمه. سر ساتم فکر کوم که دا وطن ښایسته کولی نشم، هر څوک به بد راګوري. زه له هر چا سترګې ایستلی نشم. دلته سرونه نور ریبدل نه غواړي، دلته سرونه ویښول او پوهول غواړي. دلته سرونه نور ریبدل نه غواړي، دلته سرونه ویښول او پوهول غواړي. لیونی نه یم چې جنګ ته ولاړ شم، په تار د زلفو کفن مه راګنډه. زخمی زخمی په تورو نه درځمه، د ناپوهۍ اواز مې درمشه مینه. د تاریخ خړ سیلاو ویاړونه یوړل، نور نو د تورو او د زغرو افسانه ورکه شوه. د مذکر تاریخ زاړه بابونه د کمپیوټر د خېټور موږک تر غاښ لاندې دي. وطن د تن په وینو نه ساتمه، دې ته د وچویلي خولې پکار دی. وطن د تن په وینو نه ساتمه، دې ته د وچویلي خولې پکار دی. نور نو تاریخ ته د درواغو لاپې نه وهمه، هر څه رښتیا وایم او ژوند ژغور. مننه. وطن ته هم کړو دعا په پټه، وطن ته هم کړو دعا په پټه، له قاتلانو په غلا په پټه. سینې مو چوي له دک او درده، سینې مو چوي له دک او درده، لکه غوټۍ کړو ژړا په پټه.